سلامونه دوستانو، زه محمود سیدیم او دا د یو ځل بیا د هنبوک جرمنی له پاڼې ستاسو په خدمت کې یم. نن د اوس بیلډونګ ډولډونګ په اړه معلومات درکوم. اوس بیلډونګ په جرمنی کې د حرفوي زده کړو په معنا دی او ډولډونګ د زغمل شوې استوګنې په معنا دی، ځکه ډېرو دوستانو پوښتنه کوله ما ویل چې دوی ته موازی شي. او اوس بیلډونګ ډولډونګ یو ډول ډولډونګ دی چې هغو کسانو ته ورکول کېږي چې په جرمنی کې اوس بیلډونګ پیل کړي. دا د هغو کسانو لپاره ګټور دی چې دل رد شوي وي او ډولډونګ ولري او اوس وغواړي چې په جرمني کې پاتې شي او ژوند ته ادامه ورکړي او کار وکړي. د اوس بیلډونګ ډولډونګ سند چې دی هغه د استوګنې د قانون د 16 مادې د 2 او 3 بند له مخې ورکول کېږي او د 2 + 3 قانون په نوم یادیږي. دا د ډولډونګ یو خاص ډول دی او دا له هغو کسانو سره ډېره مرسته کوي چې رد شوي وي. نو که څوک ډولډونګ ولري او رد شوي وي وکولی شي اوس بیلډونګ پیدا کړي، خو شرط دا دی، ځینې شرطونه لري، د غونه یو شرط دا دی چې اوس بیلډونګ باید لږ تر لږه 2 کاله دوام وکړي، یعنې که تر دې کم وي دوی ته اوس بیلډونګ ډولډونګ نه ورکول کېږي. د اوس بیلډونګ ډولډونګ ترلاسه کولو لپاره ځینې شرطونه دي چې د غونه یو بل یې دا دی چې هغه کسان چې رد شوي وي او بیا یې محکمې ته عریضه نه وي کړې او یا هم محکمې ته عریضه کړې وي او هلته بیا رد شوي وي او له دې دواړو حالاتو وروسته یې ډولډونګ ترلاسه کړی وي، دا کسان کولی شي د اوس بیلډونګ ډولډونګ غوښتنه وکړي. د دې تر څنګ دوی باید اوس بیلډونګ پیدا کړي، لکه څنګه چې تاسو به ممکن پوهیږئ اوس بیلډونګونه په جرمني کې په 2 ډوله دي، یو ښوونیز دي، یو ډول اوس بیلډونګ یا غبرګ اوس بیلډونګونه دي چې هغه ډېر برخه یې په عمل کې پلي کېږي یا عملي کار زیاته، یو بل ښوونیز دي چې په ښوونځیو کې کېږي. نو د دې دواړو ډولو نه باید یو ډول اوس بیلډونګ پیدا کړي چې لږ تر لږه 2 کاله دوام وکړي. او بل شرط دا دی چې دا کسان باید خپل هویت ثابت کړي، فرضاً تذکره ولري، پاسپورټ ولري یا لایسنس ولري، او یا یې هم هڅه کړې وي چې د خپل هویت ثابتولو هڅه کړې وي، فرضاً سفارت ته تللي وي او اوسلنډ بهور ته قناعت ورکړي چې دوی هلته تللي خو نشي کولای یا نشي کولای چې هلته ولاړ شي، یا تللي دي هلته دا کوم د هویت سند چې دی نه دی ترلاسه کړی. خو که چیرې څوک دا سند ولري هغوی لپاره دا کار اسانه دی. د دې تر څنګ هغه کسان چې په جرمني کې جرمونه کړي وي یا د ډیپورټ په لیست کې شامل وي هغوی نشي کولای چې د دې سند غوښتنه وکړي. یا هم هغه کسان چې د افنټالتس گشتاتونګ سند ولري یا هغه لنډمهالی سند د اوسېدو چې دی په جرمني کې، هغه کسان نشي کولای چې د اوس بیلډونګ ډولډونګ غوښتنه وکړي. البته هغه کسان چې د ډیپورټ په لیست کې وي که تذکره او پاسپورټ هم نه لري، ممکن د جرمني حکومت خپله د اړوند نورو د هېوادو څخه د هغوی دپاره د غیابي پاسپورټ غوښتنه وکړي یا د هغې ته ورته بل سند او د هغې د مخې ډیپورټ کړي. نو که څوک د ډیپورټ په لیست کې وي هغوی لپاره بیا لږ مشکله ده. په یاد مو وي چې دا اوس بیلډونګ چې تاسو پیدا کوئ دا باید مسلکي وي او د یوې رسمي دندې په توګه حساب شي کله چې ورنه فارغ شئ. که لنډمهالي کورسونه وي، حتی هغه روزنیز دورې چې حتی 1 کال دوام کوي، هغوی هم په اوس بیلډونګ کې نه حسابیږي او نشئ کولای د هغې په مرسته اوس بیلډونګ ډولډونګ ترلاسه کړئ. تاسو کولای شئ که چیرې مو اوس بیلډونګ په راتلونکو 3 میاشتو کې پیل کېږي، کولای شئ د اوس بیلډونګ ډولډونګ غوښتنه وکړئ. یا مو که همدا اوس اوس بیلډونګ دوام لري او ډولډونګ لري، تر څنګ کولای شئ د اوس بیلډونګ ډولډونګ غوښتنه وکړئ، ځکه دا اوس بیلډونګ ډولډونګ د عادي ډولډونګ سره فرق لري او ډېر ګټور دی. همداشان که اوس بیلډونګ مو مثلا 2-3 میاشتې وروسته پیل کېږي، تاسو اوس سند ترلاسه کړی وي خو د هغو موده بیا وروسته شي، یعنې هغه پیل موده وروسته شاته ولاړه شي، تاسو کولای شئ په دې موده کې د یو بل ډول ډولډونګ غوښتنه وکړئ او اوسلنډ بیور ته خبر وکړئ چې د ارمیسن ډولډونګ په نوم یادیږي. په دې وقفه کې چې راځي دوی هغه ډول ډولډونګ تاسو ته درکوي، کولای شئ د هغې په واسطه په جرمني کې ژوند وکړئ. اوس بیلډونګ ډولډونګ غوښتنه عموما د هرې سیمې د اوسلنډ بیور ادارې ته کېږي. هغلته د رسمي عریضې د پاره هم ځانګړې اړتیا نشته، خو ځینې فورمونه یا فورمې شته دي، تاسو کولای شئ هغه ډکې کړئ هلته یوسئ. خو د دې تر څنګ ځینې نور سندونه دي چې باید یوسئ او هغه له ځان سره ولرئ. د هغو جملې نه که چیرې څوک کاري اوس بیلډونګ یا ډول اوس بیلډونګ ترسره کوي، هغوی باید له هغه شرکت یا هغه ادارې سره چې دوی قرارداد لري د اوس بیلډونګ هغه قرارداد اصلي له ځان سره یوسي، د هغوی به کاپي هم د ځان سره ولري. او که چیرې په ښوونځیو کې اوس بیلډونګ ترسره کوي، باید ښوونځي چې کوم سند دوی ته ورکړی دی هغه باید له ځان سره ولري. که څوک اوس بیلډونګ په نیمایي کې پرېږدي، د هغو سره به څه کېږي؟ په دې وخت کې دوی باید د
او سلنډر بیورډ ادارې ته د یوې اونۍ په ترڅ کې خبر ورکړي که چیرې څوک زر خبر ورنه کړي ممکن لا ډېرو سترو جریمو سره مخ شي او ممکن بیا د ریپورټ په لیست کې هم ولویږي. په دې موده کې چې کله تاسو وروسته او سلنډر بیورډ ته خبر ورکړي دوی د شپږو میاشتو دپاره بیا یو بل ډولډونګ درکوي چې تاسو کولای شئ په دې موده کې یو بل اوس بیلډونګ وپلټئ یا د حرفوي زده کړو یو کورس وپلټئ په هغو کې ګډون وکړئ. کله مو چا پیدا کړئ بیا د دویم ځل دپاره کولای شئ د اوس بیلډونګ ډولډونګ دپاره بیا غوښتنه وکړئ، خو که چیرې دا کار ونه کړئ ممکن د ډیپورټ په لیست کې شامل شي. او وروستی وخت کې چې راځي مثلا اوس بیلډونګ چې کله ختمیږي تاسو پوهیږئ چې هغو کې باید ازموینه ورکړئ، امتحان ورکړئ. اگر چې زه باوري یم چې ټول کولای شئ چې په امتحان کې بریالي شئ، تکړه یې ټول، خو بیا هم که چیرې څوک ونه شي کړای چې امتحان ورکړي یا په امتحان کې ناکام شي ممکن دوهم ځل امتحان دپاره دوی ته چانس ورکړل شي. او د هغې دپاره د روزنیز دوره اوس بیلډونګ چې دی مثلا که دوه کاله وي ممکن ورته دوه کاله څو میاشتې کړي وخت یې وغځېږي چې تر څو دوی هغه کوم شی چې نه دي زده کړي بیا زده کړي او بیا امتحان ورکړي. په دې موده کې به هم سلنډر بیورډ ته خبر ورکوئ، هغوی هم د تاسو د هغه اوس بیلډونګ ډولډونګ موده چې د هغه هم درته غځوي. او که چیرې اوس بیلډونګ ختم کړئ بریالي شوی په اوس بیلډونګ په وروستي امتحان کې، نو وروسته تاسې کار پیدا کوئ. زه باوري یم چې په جرمني کې د کار بازار ډېر ښه دی، اکثرو کسانو ته کار پیدا کېږي، خصوصا هغه څوک چې اوس بیلډونګ ترسره کړي د هغو دپاره کارونه ډېر زیات دي، نو دوی کولای شي په جرمني کې کار وکړي. او څنګه چې کار پیدا کړي دستي ورته د جرمني دولت یا حکومت د دوه کاله نورو دپاره په جرمني کې د ژوند یا استوګنې اجازه ورکوي. کله چې هغه دوه کاله ختم شي خو بیا نورمال د استوګنې اجازه لري، ممکن که شرایط یې پوره کړي وي دایمي اجازه ترلاسه کړي او یا د ته ورته ممکن درې کلنه ترلاسه کړي، خو د هغې نه وروسته بیا شرایط ډېر اسانېږي او تاسو په نورمال ډول دلته ژوند کولای شئ. خو که چیرې څوک د اوس بیلډونګ ختمولو نه وروسته کار پیدا نه کړي هغو ته بیا هم د شپږو میاشتو دپاره یو بل ډولډونګ ورکول کېږي چې تاسو باید په دې شپږو میاشتو کې د ځان دپاره دنده ومومئ. نو په دې وخت کې بیا باید تاسو تلاش کوئ تر څو دنده پیدا کړئ، تر څو هغه دوه کلنه د ژوند اجازه شي د هغه ترلاسه کړئ. که د چا د اوس بیلډونګ ډولډونګ دپاره څوک غوښتنه وړاندې کړي خو غوښتنه یې رد شي، هغوی کولای شي محکمې ته عریضه وکړي او یا کولای شي له یوه وکیل سره وګوري یا کوم مشورتي مرکز ته ورشي. که څوک د ځان سره واړه بچیان لري مثلا میرمنې وي بچیانې وي او دای اوس بیلډونګ ډولډونګ ترلاسه کړي، کېدای شي د بچیانو دپاره هم د یوه خاص ډولډونګ چې د ایرمیسن ډولډونګ په نوم یادېږي د هغو غوښتنه وکړي. کېدای شي هغه ډولډونګ د کسانو ته ورکړل شي او یا غوښتنه رد شي، خو ډېر وخت دا غوښتنه منل کېږي او دوی ته هغه ډولډونګ ورکول کېږي چې دوی کولای شي له خپلو کورنیو سره یو ځای ژوند وکړي. البته اوس وخت کې د ډولډونګ یا عموما د مهاجرت قوانین په اړه په جرمني کې بحثونه جریان لري. د جرمني په حکومت کې په پارلمان کې ممکن په قوانینو کې ځینې تغییرات راشي. او په تېرو ویډیوګانو کې موږ تاسو ته ویلي وو چې په 2020 کې ځینې نوي قوانین هم پلي کېږي. البته که څه نوي راتلل موږ به تاسو خامخا خبرو او خبر به درکوو، خو تر هغې چې نوي څه پېښېږي ښه به دا وي چې ټول هغه کسان چې اوس ډولډونګ لري یا رد شوي وي هڅه وکړي چې د ځان لپاره اوس بیلډونګ پیدا کړي او خپل ژوند دلته تضمین کړي او له ډیپورټ نه ځان وژغوري. که څوک اوس بیلډونګ ډولډونګ ولري هغه هیڅ وخت نه ډیپورټ کېږي او د هغو دپاره شرایط ژوند ډېر اسانېږي. همداشان په آینده کاري ژوند کې هم د هغو دپاره ډېر ښه شرایط اسانېږي او کولای شي دلته په ښه معاش کارونه ترلاسه کړي. دا زموږ معلومات وو، نو تر بیا مو په خدای سپارم. خوشحاله او بریالي اوسئ.